علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله مولانا العظيم درود الشريف واحد اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا ونبينا محمد صحابه اجمعين زما عزت مند مشران و گران و دوستان دا حج مبارک دا روز پر مناسبت کی ماں تھا بیت اللہ شریف بیان شروع کرو من داغی اخیری خبری دی و بیاد حج قسمنا در تخیم سید الکائنات زمانہ کے چی داغی عمر پنزہ دیرش کالا ندا موجودہ بیت اللہ شریف پر دنگا وزا جورا شو لگا حصہ تے بار دا آئی تا حتیم وی او حاجان داغی نا بار تواف کئی حتیم نمگری اسی تا وی اور اوچت جوڑ شو اور یوور جوڑ شو ددوار جہان سردا چھ پیغمبر شو اور بے ہجرت کو اور دا ہجرت پاتم کالے مکہ فتح کرا اور بوتان تٹول ختم کرا دنم پکی بوتانو بارم دن یا دو بوتانے پکی درولی یود ابراہیم علیہ السلام پنن ایو دے اسماعیل علیہ السلام پنو حضور پاکی روی غردر روی غردر و در و نیک او باری و دریس سوش پیت بوتان و چاپیر در تواف پدی زینو کی او باری پی اولی بود جوڑ کرو دا غنم و حبل دزیارو بوتو او یو سڑی رونو عمر ابن عامر ابن لحی دا حضور پاک ندریس وکال مخی او دا عراق نیرور او بود پرستین دا غن شورو شو نا حبل بود برا والاو او پستر دا اسپنو پتارومی تڑلو دا برگو پوری دا بیت اللہ نا حضور پاک علی سے تایو ورخی جا پخپل ورطا ادرد او دا اگو پا شیخ قدم کی خود او بر ازان و رسان او دا بوت رو گرگا بوت خود سخت تاڑلیو دیکی ور کولیو زور پاک برتا دلان دینا زور کن او اغلا بار چی درشو چی روی گرگا محبالی دا بارا نرو گرگا او دا الوان دید بوتانی رو گرگا دوی با جنگونو کیوی لکا خلق چی زند آباد بای کنا داغی با جنگونو کیوی اولو حبل اولو حبل حبل زند آباد حبل زند آباد چی دا منگا فتح و کامیابی دا حبل بود تا وجه نوکر
ناغول حضور پاک راو او اسماعیل او ابراهیم علیہ السلام بوتانه چې جوړ کړو بیت الله کې دننه بوتانو دکاو لاس کې ولا نشي جوړ کړو دا د پالونو غشي تیرنی اډکی او ګډه ور سره جوړ کړو نو خلق ته به دا خوذل چې اسماعیل علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام دی با دا خلق و قسمتنا معلومون پا قشو لکه دا اس ملنگان مردار خوار چه ناستی نسواریان دا سڑک پا غار او زاغ کتابون امقی تیق او دا قمق الخلق و تویراسه چه پال دا اللہ باس نسوک پا توتیانو پال معلومی سوک پا کاغذونو دا طول دروغ دی مردار خوار دی چه بار نشه زمون کل پیغمبر وی که داس سرون سکورن چی دا پالون و باسی نو دا دا ایمان حصا ختم کرا دا پاقا دین کافر شو چی کم دین خوده پاک زمون دا پیغمبر پواسی ترا رای گن دا غیب و نسو خبر دی دا تاویزگری دا شناس ستارت او ستور شناس دا دا جاهلان ملایان نی و شکلی دا ملا جو کری او ملنگانی پا دی صدقونو ناستی نا اگتا دا عرب آغا شرکیات نو خلقو تیدا خودل چه ابراهیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام کنی دا کار کاؤ حضور پاکوی بی بانده دی خدای لعنت دوره ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام دا کار نده کرد نو پالو نبی اخکر دکیو گوڑی کی بو من جور بورتا ناستو بوتان والا نو سڑی با دے کار لتا مسلا یو طرف تا چه زمان دا کار بو شکونشی نوی تا زمان پالو گورا نو غشی پا کیو دکیو باز بانده بیلی کلی افعال دا کارو کا باز بانده بیلی کلی لا تفعال دا کار مکاو باز با خالی آمن جون لبے پیسی ورکا کبا گوڑی دا سی اخوزون او یا دکی بیتی رو نکن پاگی بی فالی کلو چی دا کارو کن ورطوی زا قسمت دخده او کپا کم بلی کلو چی لا تفعل مکا ویزا مکا او چی خالی با دوباره بی گوڑی خوضا نازر ای خز پا پختانو کی او دا زار پیران جاہلان او دا زار قمق الخلق دا خبر اسم کئی اسم مالی او نوجوان ناغل اگا جز دا غی بیمار دی وی رات چاوی چی پتا جادو چا کردی مای دروغی در تاوی جادو خودل تارو چالا ورزینا او چی سوکوی دا دروغ جن دی او پتا ولی جادو کئی تا سچ چپلار دی وجلی نی کچا خدا دی تختولی دا بیماری رازی دا زل بیماری رازی دا سر بیماری رازی نو دا زلی خدی سلی تمی پتا پیریان دی که خیط خوشم وی خیط کدی پیریان دی نو دا غدا جاہلیت خبری پا دی زلو خوزو که زلو پیران و مرداو که آدگا حرام خرو دا پسرکنو چناستی چا بودون لگولی چا دست شناسی که دا گور جرم دی دویلا ورنشه ناغ حضور پاکوی دوی بانده دی خدای لعنت ورک ابراهیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دا کار نرک تاسو پا دی بازارونو کی لکلی لدلی کتابون خرسیگی ایتا حیکل سلیمان وی شیعگان که دا خبری دیری او دا یهودیانو کی دی یهودیان وی دا سلیمان علیہ السلام چی بادشی کولا نو دا غد تاویزونو ازدو ناغ پاگی نمانی چا پی چرت دا گت نقی چرت دا غنقی او سوک دا تاویزون خرسی گی ہے کل سلیمان سلیمان علیہ السلام نسحر کردے تا قرآن شریف وینانا وما کفر سلیمان ولیکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس سحر دا غز زمانہ کی سحر و آغا پخبلا کو پیغمبر دے نو دا مردار خلق سلیمان علیہ السلام تو پاکان و خلق تا دا خبر منصوبائی
دا غره دروغ دي او چې څوک درته وي پام کا دی لور نشه کنه د ایمان نخلاصې نو هغه بوتانه تیروان او یې زمزم وبراوړې بیت الله شریف ټولو وینځلا ځکه بعضې نخې په قلم جوړې شوې په دیوالو بیا چې حج للا یو څه د پاسې یو کال پس نو عایشې بیبي ته وایي خپلې بیبي ته چې زړه مې دا غواړي چې دا بیت الله شریف روان کړم او په هغه نقشې جوړ کړم چې کوم د ابراهیم علیه السلام و دا نیمګړې څه پکې دن نه کړم او دروازې ولا دوه جوړې کړم او دواړه په ځمکه ولګوم خو دا خلق نوی نوی مسلمانان شوي دي د مکې خلق هسې نه چې زړه کې څه راشي دا به وچې دا پیغمبر دا ولې ځم ځکه خلق زوړ شي سره ډېر باموسي نو یې نیک د دې دواړو قصو نه یو دوه مسلې عالمان معلومی اول چې ابراهیم علیه السلام هغه بوتان هغه مات کړی ماتې کړې نو دین عالمان دا وایي چې د محترم سړي تصویر یا بت هغه قابل احترام نه که د جنا صاحب تصویر چا دی ویشلوه که د اقبالي دا ډېر لیډ دا د پارټو هلکان د خپل لیډرانو ښځو او د سړو هغه تصویرونه دلته لګی نه تصویر ناروا دی او ویشلوه که د ډېر وي لیډرې که د ډېر وي ملاوي که د ډېر وي پیري لکه د شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب دا فرضي تصویرونه دلته م دا کاغذونو والا خرڅی خلک یې ښکولی هلکه دا خو تصویر دا خو دی کاغذ دی نو د محترم تصویر هغه محترم نی د محترم بود هغه محترم نی هغه به په خپل ځای کې د احترام خاوند دی خو ته والا وشلوه د افغانیانو یو جلسې لزتلی یو ګیلانی صاحب دی یو پکې لیډرو هم ناست او د هغه تصویر دی هغه خپلو سړو لګولی د پاټ غواړ زما تقریر چې راغی ما ورته وی ګیلانی صاحب زموږ محترم دی خو د محترم تصویر قابل احترام نه دا لرګی هم ښه سړی خوشحاله شو بې لرې کې ماشلاوې د چا تصویر به په مړی کې نه ځوړنده نو دا هغې نه معلومه شوه چې د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام بوتان یعنی د هغې په نوم جوړ هغه وې ماتې کې نو د چا محترم تصویر قابل محترم نه دویمه مسله د حضور د دې واقعې نه دا معلومه شوه چې هغه بیت الله شریف دوار روانه نه کړه نو چې یو قوم کې یو عادت او گنجایشی وي نوار مخالفت مکوا په طریقې رو رو پی که چه مانوسی که زان سا نو بے اصلاحو کا او چه دوار یو قوم کی دا سه رواجی او دوار پی شورو که نو اصلا چه جنگ و جگلی در سر شورو که نو حضور مبارک خلوی ده او خیارو دا حکمتون و خاون دو ویدا تازه تازه مسلمانان شوی دی نو که زه د بیت الله شریف کې تبدیلی کوم د دې زړه کې سرانه شي نو پرې کوم ابوبکر صاحب پکې څو نه کړه عمر فاروق څو نه کړه حضرت عثمان څو نه کړه علی مرتضی څو نه کړه حضرت حسن امی څو نه کړه عبدالله ابن زبیر بادشاہ شو په مکه کې او دغه وخت کې ملکي افراتفری وه شام کې عبد الملک او په مکه کې عبدالله ابن زبیر سالاقی د سره سارا سر نو عبدالله ابن زبیر د تور نه د اورېدلی چې ما ته حضور پاک ویلی دی که دا خلک تازه تازه مسلمانان نه وي نو ما به دا بیت الله شریف په
خاړم به نقشه جوړه کړه. نو دې وی دا به زه وکړم ځکه ډېره مدعا شوه اسلام خور شوی دی او خلک د اسلام سره مانوس دي. نو بیت الله شریف روانه کړه څادرونه یې لګول او د ابراهیم علیه السلام په بنیاد یې جوړه کړه دیوالونه اوکنستل کنست او دور یې والا جوړ کړه. نو دا چا چې سیاسي اختلاف وي کله هغه مذهبي رنګ مې اختیار کړي. نو دا عبدالملک یو فوجي سپاه سالار او حجاج دا غنم مشهور ظالم اول ماستر و دسکول کی میزان رسی کون فوج کسا احده باندش بے بادشاہ تیزان رسول ویسیم دا عراق اختیار مال عراق آلتا اغدا دیو حکومت نو چدادا لزوالا عراق فتح و عراق کی دا پخوان افراد تفرید و انتشار نو پرنبه جمع بانده و رسید تقریر تکی ناس سختو و یا اهل العراق و یا اهل الشقاق و النفاق یا دا عراق خلقو یا منافقانو کچا ما در تدوی چه پده دروازه بوزه او تاس پده دروازه ووته تورو سرونو بپریک فوج عراقو سن داغه دا عقیده وه چې د بادشاه د حکم نه چا دومره مخالفت وکړ سر پرې کولې روان یې ټیک شې کنې ټولو سرونه پرې کړو. کله به د امنۍ کې زور پکارېږي نرمي د بد امنۍ وخت کې هغه نور هم بد امني زیاته مجرمانو سره به نرمي نه کې سرونه دې پرې کړه. دا ډاکوان دا غواکار دا مردار دهشتګر دا ټول ست پر کول پکاو چې ملک امن ماشي. بیا وی دکانونه بسکنه بند دی زاغی زموارزه او کچا دکان بند که دکان ایم لوٹتی او سر باتی پر کون چا دیار دکانونه نبندو وی چه کم شی پا لار او پا کسه کی پرون دی بغیر د خپل مالک نه کبل چار او چت کدا نه بسر پرې کړو. نو دا سه چلے کوئی یو قیمتی سادر ریخمین یو ځل په سپینو جامو کې پس بیان او په یو چوک کې کې خو وی تاسو لري ګوره چې دیتا بسوک لاس گئی چې چا ناس که بس اغونی سن طول خلق با دروازه دا سه تلل و را تلل با چا چا سادر تلاز کونه انہوں چاہ داوے چاہ دا دا چاہ رہے پاکہ وی نبر آلی سو عرش چاہ نو بس امن قائم خود امن دا قائم اول دا پارے یو لاکھ شل زر سیڑی وجلی نو چاہ راکے والش بادشاہ تو یو لاسک میں راکتے ما تا دا مکیو دا مدینی دا حجاز اجازتو کچی دا ملکم والا داغت دمرا دب دبا ہو سکا داغت معمولی سزا سر پری کول دا یو لاکھ شل زا کسانے و جلی دی چی دربار تیرا غستے دی رو بے غستلوی سر تے پری کی چا سنو شو میلے نا عبداللہ ابن زبیر پخبر دیر بہادر اور دیر غیرتی جنگ یہ کہوں حدیو تتنکون اولا گول او اجبال ایوی قبیس پاقا او بیت اللہ شریفی وشتل شکروک در پدا اور پا گولو عبداللہ ابن زبیر نا اکثر فوجان رونا او تختی دل دیاری او دے تن تنہا پاتش دا فوج پا بیت اللہ ورکلی نش یو منارو لگی دا عبداللہ ابن زبیر مانزتا والا پا غرا پریواتا بس آوازو شو چاہو لگے نو فوج علی زخمی حالت کے اندری سلور وجلی دی دم رب و حادر آخر فوج آنو سر جنگ دیو کس دو بیسو شیر شو بیاق ظالم دم رسخ ظالمو
چې درې ورځې الاوړې ځوان کړو عبدالله ابن زبیر وی چا ورته وی دا وی که مورې راغله او سفارش یې وکړه نو زه به یې پرېږدم. مورې صحابیه ده او دیم صحابي خدای وړوکي اسما بي وي. هغې وی نه زه دې ظالم ته سفارش نه کوم. ما د خپل پیغمبر نه اورېدلی دی چې بني ثقیف یو قوم دی په طوائف کې دی کې به دوه سړي پاتې پیدا کېږي. یو به نهایت دروغجنې آیو با نهایت ظالمی. مداد در اوجن نمرا مئیز مختار مختار امی ابی عبید دا شیعگان چه مختار فرس یادی دا مختار دا جهاد در اوجن دا دا جدا پسید او یو با ظالم پیدا کی حجاج ابن یوسف یا غد در اوجن خمولی دا مخکین او دا غز عالم ده بیدرین ده پس اخخت پا مکه مکرمه که جنت المعلا که آسما بیویم خخا نو دیز عالم بیت الله پور در تاویا بادشاہ تا خطو لیکا عبد الملک تا دا دانو گستا چی دا عبدالله ابن زبیر بیت الله دی موجود یو خلق دا غنم بی یاده نو بادشاہ تا اولی کر چه عبدالله ابن زبیر دا زان تبدیلی کرده دا پا بیت اللہ کی آده دنگ وقت که باغی و دا حکومت مجرمو نو کسته اجازتی زبا بیت اللہ روانه کم او پا پخوانی نقشه بے جوڑن از آقا وقت رو کم نو دا موجوده دا آقا عبادی دا بے روانه کم او بے چه دا جاہلیت زمانه کسی که جوڑه شو حتیم تبار دروازه یوا او چت دی جوړک. عبدالملک چې به خبر شو نو خپاو او دته او چې یو ځل یې جوړه کړه بیا به دروانو نوم پکړه. نو دا موجوده نقشه ده هغه ده. بیا یو بل بادشاہ راغلی دی 170 هجري کې هارون الرشید دغه واقع 67 هجري کې شوه. نو هغه علما را جمع کړل آغی که اولوی عالم دی امام مالک سے دی یو مذہب خاون دی دا افریقی مسلمانان عام مالکیان دی او آغا مدینہ منورہ کے خخم دی جنت البقی کی دا مدینہ عالم دی اولوی عالم دی دا مذہب مشر نور علماء بادشاہ ورطوی کستا سخوحی مذہب دا بیت اللہ شریف دا حضور دا خواہش مطابق دوبارہ جوڑا کم سنگا چه ابن زبیر امام مالک صاحب اینا دا بستا سودا بادشانو دا سیاسی اختلاف یو زیش ستانا با بل مخالف را شیخ بے اوانک بے چه بل لا شیخ بے جورک چه سنگا دا ام دا قشان تے پرینا اما قشان تنا روانا را آخلوی عالم آقا منک وستا سو اختلافات بے پدیز سرگندی قلق کئی جو نو اس پکی اما غوازا وامده دن نزه یو دو زر واقلیم دن دا پخوانو بادشان و کتبی وی اغا وقتی چیز واقلیم دا هارون رشید دا زمانه دا نور و بادشان و دا سنگی مرمر و بانی خطن و دن نا چی کم بادشان کل و نناو تا اس موری دلی چی دن نا حسین پکی دا اس پنو دا دا من نغی دیوال خیجو لده او دیر کدائی پکی کرے گا اور دن نے بیت اللہ دوبارہ مضبوط کرے گا لے نو اس پاک وزا حج حج پارا مسلمان فرض دے جو سوڑی سر دا کور خرچینا اور دا بال بچ دا خرچینا زیادی پیسی وی چه ناشی پی و راشی پی مالی پی حج فرضی گی او دا کور خرچیم پوری که دا کور خرچ نا پیسی زیادی نوی یا دا سفر پورنی نا پاگا حج نا فرض کی خزم آده علی حج فرض کی گی چه دا زن پیسی نوی
اوبل سره ځان سره بوتلی شي محرم که خاوند دی ته او دې سره خپل پیسې ویني به مور سره زی او که خاوند دی نو دا بالیزی چې بل محرم ځان سره بوزي نو چې د ځان د بوتلو او د بل د بوتلو خرچه ور سره مالی په ښځه حج فرض کیږي کنه فرض بین حج به درې قسمه دی یو ته حج افراد وی آمبل ته حج تمتو آمبل ته حج قران درې واړه روان آسان پکې حج افراد او دو مذهبونو والا ټول هغه کوي او حضرت ابو بکر او عمر او عثمان به ما هغه کوي حج افراد دی ته وایي چې د میقات نه یا د دې ځای نه سړی صرف د حج نیت وکړي او بیا هلته لاړ شي یو طواف کې بس خو په احرام کې به تر حجه پورې نه پې لاسائش ده او نه پې نور طواف فرض ده که هسې نفلي طوافونه کوي نو کوي بیا چې منا ته لاړ شي او عرفات ته لاړ شي او واپس راشي نو د لوی اختر طواف ته طواف زیارت وایي درې ورځې هغه کیدی شي دقه یو پرې فرض دی او هغې پسې به صفا مروا کې سعی وکړي او بیا چې راځي نو یو طواف د رخصت پرې واجب دی او په سړو شته په ښځو نشته که ښځه بیماره شي یا خاصه بیماري یا څلوېښتي پرې راشي نو د هغې نه ختم شو او سړي به خامخا کوي نو ټول حج کې درې طواف دي او یو منډې وال دي دا آساني ده پکې دویم آساني دا ده چې قرباني پکې نشته دې حج کې قرباني نه دویم ته تمتو وایي زموږ دا عام خلک چې ځي دی خو دې ځای نه لاړ شي عمرې نیت وکړي نو عمره کې اول طواف کی بیا د صفا مروه منځ کې چکر وای نو بیا سر وخورئ نو حلال شي جامې واغوندي بیا چې بنا ته ځي نو بیا احرام د حج تړي نو بیا به د حج د اختر پرس یا درې ورځو پورې دننه دننه طواف هم کوي او سعی به هم کوي او بیا چې راځي نو بیا به طواف کوي دې کې درې طواف دي او دوه سعی دي دوه ځله منډې وهه نو دا یو منډه وال د صفا مروه پکې زیاتي ده دویم دا چې دې کې قرباني ده درېیم قسم ته قران وایي قران دې ته وایي چې د دې ځای نه د حج او د عمرې د دواړو په یو ځل نیت وتړي نو چې لاړ شي طواف به وکړي او بیا به د صفا مروه منځ کې هغه سعی وکړي دی د عمرې اعمال ختم شو په احرام به نه پرانیسي نو بیا به یو جدا طواف کوي دې ته طواف قدوم وایي دا صحیح دا ده چې سنت دی که چا نه پاتې شي نو خیر دی خو کول به کوي بیا چې عرفات ته لاړ شي واپس راځي نو طواف زیارت به کوي او ورپسې به صفا مروه کې کوي دې کې م قربان شته او دې کې څلور طواف دی لومړی طواف د عمرې دویم طواف د قدوم بیا درېیم طواف زیارت فرض او بیا د رخصتي طواف او دوه سعی پکې دا تمتو کې دا منځ کې طواف نشته قدوم او په قران کې دغه وي او قران او په لومړي کې احرام کې به یې سړی لومړي کې قرباني نشته او د دویم کې قرباني ده خدای پاک وایي فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام ثلاثة ايام في الحج وسبعة اذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام شي چا تمتع وکړه
آچا کرانو کا نبی با قربانی کے کدا قربانی توفیق نو نو لس روجی بنی سی درے با پا حج کی نیسی او وچی وطن تراش او اگر نبی حج افراد دا باغ سوک ان خلق پولی شی چی دا مکی باشندی او تمتو قران باغ خلق کئی چی دا می دا مکی باشندو دا میقات نباری لکه زمون خلق دا مکی خلق با صرف اگر افراد کئی زکا غیتا دا عمری وقت ملاوی کی ٹھول کال لے نا عمرہ دے زان لو کی حج دے زان لو کی او دا بار خلق اگر با یا مقدرات لو یا بنوی نا اگر دے تمتو کی ککولش او قرآن دیو کی دا حکم چانان تپوس کرو او تاسو نمام کرو چی زنانا زی نو دی دارو استعمالی دا حیز دا بندول دا پارا نو دا روانا و کنا او روانا خزا کدا عبادت پنیت چی زمان پا عبادت کی فرق رانشی و کمی نو آغستنی او دارو والی شی چی آقا وینا رات للی بند کی بس آقا چی ختم شی بیر اختر زکر کانی دوران کی پی بیماری رالا نو دا بیت اللہ شریف دنی شد لے نو توافم بند شی آن بیت اللہ شریف دے جماعت دا منزونو نم محروم شی اگر چی دا پدی گناہگارا ندا زکر دا خلی دا طرف ای بیماری حکم دا روی استعمال کی چی بیماری بند کی نو خیر دی چاوی زمون کور تا خواتا غریبانان دی دا خپل کور نا بجلی و گیس ورکول شو کنا ورکول شی خو پیسی بیت داخلے دا سنا چی ورکی و غیب مفت کی فری نا مفت حکومت نا غلا خنا دا دا حکومت شیر نده دا دا طول قوم ملکیتی بجلی گیس دا قومی ملکیتو نده نو دا دا طول قوم نا غلا را نو کنیکشن ورکا ٹک دا گیس ورکا اشعار چم لکھے بسم اللہ واللہ حاکدہ کہ سڑے پر موبائل کے راولی نو خیر دے زکر دیرو خلق پاکے تنگارے بند کری نو دا خلق منظم کی فرق راولی سخت کر ما پا عمر کی او جاہل سڑیلیت پا تواف کی اس موبائل پٹیلی پا دے شی خبری کئی او دا کور سر او پچو پچو ما یا جاہل زکر دار چاہ پا ترخ کے دانی ویلی خوزو سرو نو دا شرنگ شنگ نخو بسم اللہ خدا او کلمہ خدا دا ساز نا کلمہ خدا اشامی چی لکلی دا اقبل زمانے چی ذکر دا خدای پتنگ ٹنگ ندے پکا آخو جو دا خبر آو دا خو اگر ٹنگ ٹنگ بند شی آگا ریکارت دے لرکا اور ریکارت پکے خونا گا لکر ایلو کی آرسا رازی تا پکے ناپ نورا تلاوت پکے وورا وعص پکے وورا بین الاقوامی لحاظ کے پاسپورٹ کے دا مذہب خانہ سنگلا مذہب خانہ ضروری دا ذکر دا سڑی تشخص و دین معلوم شی نو پاکستان کے مخ کے پا پاسپورٹ کے مذہب لکلو الدیان عربی کم لکی الدیان مذہب دے سدے اسلام کہ داو نلکی نو دیکھ دا نقصان دے چیدے ملکی قداراش تا قادیانا اور دیر انگریزاں اگیب دا پاسپورٹ اوڑی او پا دی چل با سعودی عربو کی داخلی آلتا نہ ملا بار بودن لگی دلی دی دا جدے پا طرف چھ غیر مسلم با دی علاقے تا نراسی جوائر لال نیرو وزیرو او لار ریاستا او دا پا دا خواہشو چیز بیت اللہ شریف وینم دا مسلمانان مرکز اگیوی نئی جازت نشتا
جزونا دی پا بیت اللہ نپریلی جزونا چسم رازی بر طرف وزی او دا مدینی منورین بار بودون لگی دلی دی چه غیر مسلم با دی خارتا نرازی بار سرکون چیزی بار الار والا جوڑی کردی نو چه مذہب خانا پکینی او پاسپورٹ ہم داسی من داسی با زال تو ما سبق وی پخوا نو یو بودا سنی را گلو او دا من دا چرسه دی دا خو خار دی تاکال کیو سیده او دا رنگونو دکانه و پکر سنخانه کی ما خود نپیجان ما سرکی ناس پخته ویلا ستوڑی مش مکن ما توی تما نپیجان ما آینا وی دستاسو دا کلیم دا فلان کی و دا فلان کی ما ما آیم نا هزمون دا محلی ما دیرا کنا ناس تو ورسن نو دا دی اسلامی کالی یو داکتر و بل پروفیسر ما سر بلدو نو زی اگه سر ناس تو لیدم نو ما تی اشاره اکنا چه والا ما توی دا سنی تا پیجنه ما ما خو نه پیژن خو راته وې زه ستاسو د چرسه دی نو د فلانکي فلانکي ماما یم وي نه بل شان دی پیژنې ما یې بل شان سنګی وي دا سرکوزې خادیانې دی نو راځه چې قاضي ته ووایو چې دا وباسي هغه وخت کې دلته قادیانان غیر مسلم قرارداد شوي نو اسملې نو پاس کړې نو قادیانان نم راتل او مذہب پاسپورٹ کی بیدالی کرو نو ما ورطبی قاضی تا سفیده نشتا زکر قاضی بے رو واری اغتبوی زم مسلمان ہیں زم ما پاسپورٹ کی اسلام لکلی نو چاپ تندی خو کافر نہیں لکلی ناغے قانونا نشی افکلے حضر پی پخ پلا یارا تیرو پا دی سیڑی دے تاکار کس قادیانان تیرشیو پتا نگی جوشتاو کرن آئی دیر خلق قادیانان کرو نوزو پر سر بیا که ناستا ما ازی پخ پخ ما اوی که که ازی سلام و تعلق می آوری دلی دی چه تا قادیانه اوی نا سا قادیانه مزو مسلمانه تا سر را منزو ننو کن را سو رزو راسی زو مسلمانه ما بن وزو ما دیر خدا اگر دا عقید لارا چه دا حضور پاک نفس چه دا پیغمبر دعوه کن دا غزیارت تا می شعره کن چه دا دی مبارک ذات نفس چا دا پیغمبره دعوه کرده دا کافر ده زمون دا مسلمانانو دا عقیده دا چه اخیری پیغمبر ده و پیغمبری پی خدای ختم کرده نو غلام احمد قادیانی دا دعوه کرده و نو خراب ده نو سساتی غگ نکو بیارا توی زا قادیانی نیم لاحوری ما لاحوری پا کسی وی لاحوری وی منگا قطع سبرگ بوایو مجدد غلام احمد قادیانی تا ما وی انا لله و انا الیه آقا زان تا پیغمبر وی کتابونه دکتی او تا آقا تا ازبر گوی وی نا آقا تا پیغمبر دعوان وکره ما ازا فرس کستا خبر با منم خود تا دوایا که آقا تا پیغمبر دعوان کری نو آقا کافر او مای پختون سری زمون دا وطن ساده تو دا چار از برگه نست خبره او دا قیمت پر دا تا نخده تا تا پوسکی چی فلان کیس برگو کنو خوده پیشو خلق پیش تا نبس دا دا ایمان تا پوسکی او دا دی پیغمبر بدا نا تا پوسکی چی دا پبار ما تا بیاوی اگه دا پیغمبر دعوه نو کرده ماوی دعوه یا که اگه دعوه کری نو کافر ده ده نوی ما پیشم ما چی زلکی سخارستم ما که دانه وی نو زه قاضی ته ویم امام د حرمه قاضی مو قاضی ما هغه به دې وباسي دوه لاسه او دوه خپې وی بس ما ورته وی حج دی بس راتلل دی بس منځونه دی بس شي دې نه قبلېږي که عقیده دې دای بیا مې پېکه په مذهب استما توبه ده زه مسلمان شوم ما اوس نه توبه وباسي د حج نه مخکې راغلم کنې حج دې نه کېږي او دا می پیانا تیرا که چه قاضی تا وین کنی قانونا قاضی نی شوخ که دیر اخن زمان مخی توبه کلا بیا با زمان توبه دا زبر چه چا دا پیغمبر علیہ السلام نفس دا پیغمبر زبا چوده که را قلیم اغا مل
رایو کرا غرا غل محمد شاہ دی اشرف ګلګ ما غیو کس ما پس راغی زمون ما مالن دعوت کرده تم راشا زبارا لا ستلی مشی موکر ما ویجی سی با قواتا خو با قواتا لکن چی اغا حرم کیم کرده ما توی زخو بیا قاد یعنی شو ما وی انا لله و اگر یک چیو دوڑای می پری خود ما دی سر کجی سر دا دا خلق بدازی چی پاسپورٹ کی دانی لکلی چی مسلمان دی کسر عیسائیان بدا دینا فیدا لی او سا پوری پاسپورٹ کی وان او سوالی لرکا ویسا ناورو خدا دا امریکی دا باو دی چی دا اسلام نخی دا اسلام نو دا جہاد آیتونا دا دین خبری دا دحشتگردی پیدا کی او انتہا پسندی پیدا کی دا ختم کی نزمون دا صدران و وزیران دا خود دین ندی خبر کی دی خود امریکی و دا انگریزان و پا غیب کلوی شیوی دی نو نیکان اغیی دی نو چی اغیی و تصوی دی بلی سیم دی رکر دا اولی مسلمان زلیل دی قسم دی دا عوام و دا وجر ندی دا دی حاکمان و دا وجر که دا حاکمان طول پا یو میدان ملان رو کلک نبی کرسیت لا نبی بادشیت لا بادشی خو پخپل قوم دا چی قوم سنگی نا خوشا دی زمان دا غیرتی بادشاہ دے غیرتی سر نستا بادشاہ تو پا امریکہ نکے امریکہ دے خود پتہ اندر ہوئے نو دا کوشش دے عرب ہم دیر بھی غیرت تشوی دی ہر یو حاکم پا دے سوچ کی چی زمان کورسی او زمان اقتدار لارنش علاکہ دا کورسی سشی دے قسم دے دا زمیدار چی گوڑا و چاریو کی او جوار ڈوڑے او ساک او شملی اخری او پیاز وار سرا اخری او دا تود دا سوری دا لان دی سملی قسم دی ما تا دا آغا جن دا دی بادشاہ دا جن دا خخ کر زمون دا حاکمان خوچے او دسماتی لزین و مخ کسی کوٹی وارا لارش چاہ کموڑ کے خوراتا چاہ سا بلانا دے او کیا پیشو پی آواز کوچت بے ٹوپو والی یو صدر رازی ٹول پی خور بند دا والی لاری بند پا منارو سڑی زمون دا مناری کار کی دا مالا پولیس مشر را ہے ویچی را زخو پی جنم چی دا خو کار کئی خمون تا فلان کیو افسر ہوئے چی دا مناری کار دینا کئی زکا چی دا قطارا چی سو چا پسیشی اگا تی پا بدا گا نخلاسی گی خدا چی سو دخدین نیری گی کنا اگا دار چا نیری گی او چی سو دخدین نیری گی ادا چا پروانا لری مرگ مقرر دے لوی لوی خلق وجلی شوی دی داس مونگ دا دے قائل نیو چی یو مسلمان حاکم سوک مر کی او بے عزت شی نا دا دے اسلام حکم نا دے خدا دم را یارا دا دا خپلو کرتو تو نو دو وجی نای نوک مسلمانان بادشان کلک ادری دل نبا دا عراق کی دا مصیبتو نبا افغانستان کیو نبا پنگل ملکیو خدا ٹھول چپ ناستی دے علیکہ دنیا کے خلوی دہشتگرد امریکہ را افغانستان کے سمرا لکا خلق مرکر او عراق کے سمرا خلق مرکر مسلمان ملک چرتا کافران دا سے وجیلی دی یا پا کافران ملک دا سے اغشتی دی پا دی طریقہ نو دا دنیا علوی ظالم ترین انسان امریکہ دا و بش چی دازل دوبارہ پاس شو دے دا یہودیانو پا امدار یو یہودی دی مردار داغی نائب وزیر دفاع دے آقا دیتا ہوئی چی پا ستمبر 11 ستمبر واقعاتو شو ٹیر سانٹر باندے چی حملہ شو چی زد اللہ بیت اللہ شریف رانو کہ غوارے اور داز اللہ یہودیان ورطا ہوئی زمون خلاف پروپیگنڈی کی پا عرب و اسلامی ملکنوں کی کہ دی دفاع تکے نمنگا تالا اٹھتر کوا ہور سر زمواری واشتا او وزارت خارجہ کی مستقل امریکی دا غجوڑ کن دا دا یہودیانو دا دفاع دا پارا مستقل سکشن نو یہودیانو والا اٹھور کنو دا غیب اٹھ پاس کنی مسلمانانو نو رکن نو کدوی کی غیرت پیدا شو مسلمانانو بادشانو کی نو دا کارو نو بنا نو پاسپورٹ کے دا مذہب خانہ ضروری دا چھے منخ مسلمانہ دے کہ عیب سے دے اڑی کا پکی دیانت دے سے دے مذہب دے سے دے اسلام
دی کې پتا سوس تندر پروزی او دا ټول د امریکای هغه خبرې چې دا غلامان دي. اوس دا زناور ته ګوره چې د ماشوم د اول جماعت نه به انګریزي وي ځکه چې دی ساینسي علوم زده کړي. یمور زناورو چین انګریزي زده کړې ده چې تاسو نه مخکې شو او روس انګریزي زده کړې ده. تاسو هغه علوم په خپلو ژبه کې راواړوئ چې 12 کروڑ مسلمانانو په بچو انګریزي زوتوئ سول لس کاله به پردی ژبې زده کوي او بیا به هغه علم زده کوي. یو کمیټي مقرر کړې چې هغه علوم دې خپلې ژبې ته راواړئ او هر سړی زموږ سیاستان شي. ایک خوبا دا خان بابا زوی سینستان کی گی چوچت کالج کے سبق وی مسانا نو سوال نسکانا چی یا لک پا پردے جب پا دا غبانی طاقت ختم شیا مخی سیز دکی نو دم رب اقل قوم مانی دل دلی لکی زمون دا پاکستان حاکمان دار تاقی ختم مخ نظام تعلیم چی ظالمانو اگا علوم راوانا وی اخبال جب دا کمیتی لگ لگ کسان بای نو شل کسان چی مقرر کے ماہران دا جبے اردو کی دار قسم صلاحیت تے عبدالحق کمیشن والا اردو چاپ کرے دا ہر جب ترجمے لفظ ترجمے لکھڑے دا انگریزین اردو تا آقا علوم راوانا ہے. دا چین زمیدار ہم سے اسلام چین پا ہر میدان کے امریکی لشک اسور کن دا امریکی پا مادارونو کی دا چین مال خرسی گی او زمان پا کارخانوں پا ہم پا ترکاروں کی مخ کشو پا کپڑوں کی مخ کشو پا مصنوعات کی مخکش او انگریزی والا نورزی ان کمال خجب پونے اگر خپل جب دیرا وارو روس کی خپل جبارا فرانس کی خپل جبارا جرمنی کی خپل جبارا نتاسو اگر علوم را وارا اگر خپل جب تاو بچی ٹول سینستانان کے ٹول باندے والی انگریزی زوتا ہے او تش انگریزی ویملا کدا انگریزی سکولو نم لیدلی ماشم دوارا کوٹ پتلن بتا گوندے او سر انگریزی سر با دی او سر تو برا روانے او بوٹان با دی پالش کری او دلتا با دی لکیز ورند کری نیازا ناورو تاس ورطا جب خیانو دا جامم والا والی بدل کر دا ماشم ذہن تا دو غرزائی جستا عزت تا دی لباس کی دی یونیفارم کی او ستا مشارانا گا دی چی دا دی جامو والا نو دا تحذیب خراب کی معاشرہ خراب کی خودی دی دوی ازاد کی زمان دا حاکمان تعلیمی دا غی یو بود تا اوالا کرد آقا خان بود آقا خان پا شیعگانو کی دا طول و نزیاد خراب دی دا نور شیعگانو مگی تا خراب بای آقا خانیان دی اخبال آقا خان تا خودی وی او دا کمولی دلزی عبادت خانو تا تلیم بے چترال کی دی گلگیت کی دی حنزہ کی دی اگی دا خپل مال پینزم ایسا گٹا غلا ورکای او چی دا خود جن لارش جنکی ور تا پرتی پس مکدا پیغلی واد شوی زلفی دوران دکڑی اگا با پاگیزی او اگا چی روانی دا گلون پیور گردوی دا گوی دا زمون خدای دے دا اگا تصویر با داگی پا جماعتونو کی لگی دلی جماعت خانا کی ایتا بسی دکای نو دا نور عام شیگانم اگی تا خراب وی آغا مردہ دا فاطمیت فاؤنڈیشن داری دے او یونیورسٹی دی پا کالج او میڈیکل کالج نے دی پا کراچے کی او پا کوئٹا کی اٹھلی دی ذکر دا دنیا پا ٹول جہان کی دا پرنس کریم آغا خان نا مالدار انسان نشتا جزو نے دی حکومتو نے دی داری دا کوشش دی چی مقبل سٹیٹ جوڑ کو پدا کی پا ہنزا و چترال تا دید جدائے کوشش کے ناغ ظالمان و تدیوس ورکوے ای بستا دا صحابہ و اوستا دا دینی تعلیمات و دا رکی غیخ بخفل عقیدہ پکی راولے او گڑ بڑ پا پکیو کی خو ناپو یا حاکمان دی او ناپو یا وزیران دی نو دا مذہب خانم ضروری دا او تعلیمی نظام دا آقا خان بورد دا والکورم ضروری دی او مسلمانان چی دا امریکی دا دے غلامے نوزی دا کوشش کروے چی خدے زمان دا حاکمان دی کی عقل پیدا کی او دینی غیرت پا کی پیدا کی
تحجد من پادا ٹھورونا پا آخر وقت کیا مورا دے دا سمر چی رستے رستے درم پار آگا مورا وقت آگا وقت کی دا خدای دا طرف یو اعلان کی گی سوچتا چی عبادت کی چیزیں عبادت قبول کم سوچتا چی ما تزاری کی دعا گانے کی سوالو نا کی چیزیں سوال قبول کم دا خدای دا طرف اعلان ذکر آگا عبادت ریاکاری پکی نرازی چانت زان خودر نرازی دا خدای و دا بند جدا راز و نیازی پخپل کوٹا کے اور دا بندگی اگا پورا مظاہر ہے نو تا پنفلو کی دا طولو نا بہترین منز دا تحجد منز دے چی سارے یو شپت بسنی تا تکلیفی او کہ زان مدد کے پا خوش آلے براوی خیگے وی حضور مبارک عالم غیب دے نا دا سے اطلاقا بنوے دا غیب علمون خود اگر تمرا ورکڑی دے چی دا ٹھولو پیغمبرانو نزیاد دے دا خدا آقا معجزہ وا خو عالم غیب چی نم چی والی کنا نو دا تمرا دیگی چی دا ہر غیب نا خبر دے نو دا ہر غیب سر دا آقا تعلق نشتا خود اگر آقا غیبونو نا خبر کنے دے چی دا معجزی پا شکل ور تقد آمتی تیارولے دے اس دا شکو شمیر سمرہ دے دا دی پیغمبر تا ساجت انو شمیر سمرہ دے پا دنیا کی پیغمبر تا دے دیسی ضرورت دنیا کی سمرہ کبان دی پا دریا بنو کی کدا نی معلوم ندی معلوم چکم دا شریعت او دا فیدے او دا آخرت سر تعلق لری او دا جنت او دا دوزخ سر دا غیب و خبر اگر طولی ور تفریق خود لی دی خو عالم غیب اطلاق دا سے نہ میرا اگلے ذکر آسے نا چی خلق تی خدے درجی دورا سے پا کتابونو کی دامنا دا آنور دا غیب و خزانے مغیبات خدے بے اندازی قو دلی دی زمون تا چی پیغمبر بھی لی دی چی قبر کی عذاب دی مون خو ندلی دلی اور جنت حق دی دوزہ حق دی جنت کی دا خوش علی دی دا خوراتا غبی لی اور دا غیب و خبری دی دا خمون دا زاقن شم حلم علمی پخ پلا خل خو عالم غیب حکم دا صرف صفت دا خدای دے اور دا سویلی شی چی دا غیب و خزانے اور کدا دے مرادی چی بازی غیبون خدای یا عالمی مثلا تاسو تپوس کم سو کوئی دل دا سپلو جوڑو لو چل ورزی تو اے نو ورزی اگر وہ دا سنگا عالم نے چی دا سپلو جوڑو لو چل نو ورزی تب اے دا عالم دیتا سا ضرورت دل دا سیکل پنچر ورزی نا دا غیب ضرورت سا دے کہ پیغمبر تا دانی معلوم چی دا شکو شمیر سمر دنو سے چلو چو دا پاو شمیر سمر دنو سے داغا پا پا عزت و پا کمال کسا فرق رازی ندیت یا جد دشتا آن دید پا رفلے دنیا تر آلے گلے چمبت تا دید او خوی چی دا شکو شمیر دمر دن دا پاو شمیر دا سا خبر آن خود اے وائی ما جنت کی دا سی نعمتو نا تیار کری دی فلا تدری نفس ما اخفی لهم من قررت آئیم جزا امی ما کانو یعملون ما دا سے خوشحالیں تیاری کری دی چی یو انسان تا ندی معلوم ہے آگا انسان کے پیغمبران نو دا حکم نے لگون بے پیر تم عالم غیر مجد آخر دا عالم غیر دا غیب و نخبار دے نا دا غیب و علم چکم ستاریخ تے چی ہر شی ور تا معلوم ہے بغیر دا واسطے و اسباب ہونا او آگا شیان چی نپا تجربہ معلومی گی نپا آخر آگے تا عالم ہے دا پیغمبران علم محدودی لا محدودنی ذکر خدای پیغمبر دوائی تا دا دعا کوا وقر رب زدنی علما خدا زما علم زیاد کی نوکا علم لا محدود وی لکا دا خدای پشا بے سوال سلکا او دا خدای و دا بند فرق پاتی سشو نا بند بندی کدیر و کمالات تو رسی او خدای خدای دے پیغمبران دی دا فارنی را اگلی چی ما تا خدای ہوئے یا دا خدای صفتون مالا ہوا ہے ناغا خدای سر بندگان یو زیکی چی خدای پا دی خوشحالی گی خدای پا دی خپکی گی اگا بیزی دا دنیا نا دا اگا کارداد ہدایت تے قوم تا خودن اللہ دا خیر و شر مالک او چال زامن ورکو لوریان ورکو باران ورول مر را حتل او را خیجون دا دا خدای صفتون دی خواب دا دا پیغمبر کرننی پیغمبر دا بیان دا خدای دا رسیدو دا کار را آگری اگر دانوی چیز دا خیر و شر مالک
نو پام کوئے دا جاہلان دی دی سال دا رسول اللہ مبارک نا زامن غواری لوریان غواری لیکن داوار چا سانے سڑی سانا دری تولی سر زری پاغس سنشتا سرو زرونے ساب انی میں تولے دے انی میں تولونا چی کمی نو پاغ زکاة نی دا چاوے چی حضور پاک شیطان تا دوئے چی اولی دے سجدہ نکڑا ناغوی خدا دا سے مخرر کرو دا دا شیطان تو کارا دے اول خدا تویلو سجدہ دے والا نکڑا دوئے خدا تا پاوزل کلی کلیو ویتا زمان آوزل لمخ کی خبر بھی کوس خبر جو تا خود اخپل تکبر دواجی نا نکڑے آخو زمان کار دے دا اسم دا دو بدما سڑی او سڑی مڑکی کنا نبل سڑی ہوئی یعنی دا دو مرگ بزا ما پا لاس لکلی ونو علیکہ تا دا خدای غلی کل پورا کری دی که خپل براس دی پیوف کن خدای خو پتا منزم لکلی دی منزلب علی نتلی خدای خو در باندات لکلی وچی پاک مسلمان تا سنو ہے حدی دی عمل والی نکم نا تا خو پی خپل براس اخ کن تو پک تیرا واقشتا او گنو کی ور تکی ناس دی دا دا خدای اگر تقدیر پورا کن تا دا خدای دا تقدیر نا خبر وی نو دی تا عزر لنگ وی نو دا دی یو مثال لی دا گجوری چی دا گڑی بچی دا دا سبین دیری یری نو یو کور کی گڑ چا سات دلیو نو خزی دوی دا بادام گل مور دا گجوری دا شپیو تاڑا چا دا سبین او نیری گی او پا کوی کی ور پرونسی نو خوزی هم قم اقل شیر بسیر شیوی دیتی یه پروان دل ره دشپی اتفاقا پا دیوال سپی رو ره دلی دی گد تی منده کرده دی پا گوی که پروت تی سار چی گوری گد مردار پروت تی خوزی تا پا خار شو یا مردار اور تاوی خوارد خوار داده پا اوزل کلی کلی دوار تاوی اوزل دازه دازه کرده با وطا تا دا اوزل لبک کلی دی دادا جاہلان خبری دی چه دا با پا تقدیر کلی کلیو تا چر تا دوڑے محنت پریخی دے چو مات کے کی نا او پٹی تا مزا نو یوی کوا منگ دانیا چوا ویزا که پاوزل کلی کلی نو غنم با ممکی گی او دانی با ممکی گی او کور با ٹھالا جوڑے گی یا بیمار شے بے ڈاکٹر لمزا که پاوزل کلی کلی خکی گی بگی ال تحمل دے گی او دارے چکرے یا نظام پیدا کرے گی ایتا دا اسباب و نظام بای دا خدای اگر کارون دا اسباب و پردو کیوی اگر دا خدای کار دی اگر سر زمون تعلق نشتا علاوه دا ایمان نا تا تا حکم دا دیده چی دا کار بکی پاوزل سوک نخلاسی گی چاوی دا سرو رکات و نفل نیت تڑیلی نو تحیاتو با عبدالو رسولو پر ہوئی که درود شریف عبدالو رسولو پر ہوئی او که درود شریف ہوئی نو سجدہ ساما پی نرازی پا نفت لکے او پا سنت لکے وی زمون کور خواته یو گواندی دی گیسی لگوله دی خو میتر ور کرنشتا نو یو سده رازی اقل روزانا ارمیاش پینزا و یا روپی ور کری نو من دا اغنه گیس رشتیشو کنانا اغم مجرم دی که غلا کئی آتب مجرم دی که غلا کئی نا غلا با نکره چه گرانی نو حکومت دا درخواستو که چه گیس که فرق تی یا بل زیاد تی یا دا کمیو که غلا اجازت پا شریعت کی نشتی کسائے کسڑی وقت تیر شو پکنی اس کے دمیں کولا یا منزو درد خیر دے کفاصلہ وقت پکنی راشی پا تواف کے یا پسائے کے تواف کے اکثر جمعون درے گی خلق تواف بند کی یا سڑی او دس مات شو میں چاہ دے وارا نے
نو دے دا اورس مات کی نو بے دے دا غزین شورو کی چکم دے کی بس کری دی او کدا سر نے شورو کو مخرا او کدا امین نے شورو کو نو کی سعی ما تواف وار درود شریف وار اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارنا زمن دي مشران و هدايتك زمن دا عمل دا فتنو او دا كافران و دا شرارتون دا محفوظ كي زمن دي لیدران و حاكمان و كي عقل پیدا كي او دینی غیرت پا كي پیدا كي او اجتماعی سوچ پا كي پیدا كي خود غرزی و دا خپل پاتھے دا پارمن دیوال دا دا ملک تبایی دا فکر تلر كي او ذهن اجتماعی کی چه در طول ملک خیر پاوی او در طول مسلمانانو خیر پاوی او پا خپل دین بانے کلک منانی چه من در غلامے پابند کی دوبارہ بند نشو بے رحمت کے آن دارت دل بردنی میں پتشکت لامی پزڑاو شو اثر دنی میں زارد دل بردنی میں زارد دل بردنی میں پتشکت لامی پزڑاو شو اثر دنی میں زارد دل بردنی میں خیست خوبانت جہان دی غلامان دیا صفت دہس کبھی بری غلمان دیارا خیست خوبات جہان دی غلامان دیار صفت دہس کبھی بری غلمان دیارا صفت دہس کبھی بری غلمان دیارا غنی اکبر دمینی غنی اکبر دمینی بل پیدا کرے دا سیم دے یو بشر دمینی زارد دل بر دمینی زارد دل بر دمینی پتشکت لامی پزڑاو شو اثر دمینی زارد دل بر دمینی زارد دل بر دمینی دی پی اجل گلنا تول د دنیا د چمن زار شاد شوند د یار اصلی عقیق د یمن دی پی اجل گلنا تول د دنیا د چمن زار شاد شوند د یار اصلی عقیق د یمن زار شاد شوند د یار اصلی عقیق د یمن تنو اثر د مینه تنو اثر د مینه خلو د جسم تای نرسیم بر د مینه زار د دل بر د مینه زار د دل بر د مینه پتش کتلو می پزړو شو اثر د مینه زار د دل بر د مینه زار د دل بر د مینه یار می دې گل په مثال ورتا یو گل نرسی قربان د داس زلفو ورتا سنبول نرسی یار می دې گل په مثال ورتا یو گل نرسی قربان د داس زلفو ورتا سنبول نرسی قربان د داس زلفو ورتا سنبول نرسی گل صد بر دمینی گل صد بر دمینی پڈی رد بی سلامی کڑی ہر سحر دمینی زارد دل بر دمینی زارد دل بر دمینی پتش کتلو می پزڑاو شو اثر دمینی زارد دل بر دمینی زارد دل بر دمینی زارد دل دارد مخا کلی مخونا تمام زکای روح نکوی تواب مخونا مدام زارد دل دارد مخا کلی مخونا تمام زکای روح نکوی تواب مخونا مدام زکای روح نکوی تواب